نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون أما بعد إلهي يا بروركنا بڑا نازک زمانہ ہے الہی آبرو رکھنا بڑا نازک زمانہ ہے دلوں میں کچھ نہیں ہوتا بظاہر دوستانہ ہے الہی آبرو رکھنا بڑا نازک زمانہ ہے دلوں میں کچھ نہیں ہوتا بظاہر دوستانہ ہے درود شریف ہو آئے صدر محترم اور زما محترم و مشران و کشران سو پورے چھ دا مجلس دا تقاضا دا تقریرون اور دا بیان تعلقو آغا زمان مخ کے زما دے محترم و مرگرو تاسو تا بیان خو آسی زتاسو تا ایمانی ویما زما طبیعت داسی دے چیزت سو تقریر کئی نو زما پا دے ٹول مجلس داسی نظری او دا علم قیافہ ما ویلی دا نو زپ دے خلق پوئے گم چی دی پا دے خبر پوئی گی او کنو پوئی گی دا سمرا تقریرونا چوشو زما پا خیال چی روپائی کی پی دعانے منہی پوشوی دعانے بس خو مجلس تے جماعت تے پکی دی لگی دلی دیو یو ہر ہر دے سرد ناس تیو خبر آورو آورو کنا نور چنشتا عزیزانو دا پاکستان جوڑے دو غالباً
اتصل ويخ كالوش بعد تصل ويخ كالك يو طالب دو زليخي كتاب ولو دو استاذنا مجدا كتاب طول خلاشون آخر كي دو استاذنا پختنا كي جو استاذ چه دا زليخا خضا وكنرو اگه یه بیاره دی غر کشد از ولیخی کتاب تول خلاش شو خضا و نرده پکی اونو پیجند نزد آست ایمانی و ما تسل ویخ کالا که از مون تول نیشو جدا پاکستان خضا دا که نرده بدی پوی نیشو اوزو خو پی بلکل نیم پوی که ریشی دا زمان مرگری پی پوی عزیزان و ابتداء شوه و دا پاکستان دا اسلام پا نوم بانده دا پا کلاو غوگونو واو رئی ترخ که گوته موالکا زدر تا ایمانی هم زده سی بیماری ما جما که خپل وینه نیشتا ولس بیگا وینه دا دی قاری فیاض دا مدرسه دا طالبانو را تا خاتلی دا ولس بیگا نو زده خبرو تابم نلرم دارم بی تقریر ده چیز استاسو مخی کوم و مجبوری ما عزیزانو ابتدای شویوا چه ده پاکستان مطلب با سشوی لا اله الا اللہ بھئی دیو بزرگ کلام دے اس میں چانا وارے دو ما خیال دے زمان دے زور ویلے چا بزرگ ویلے چا دا ابتدا دا پاکستان پا لا اله الا اللہ شویوا دا زکا کامیاب نشو کا محمد رسول اللہ ویلے ورسرنو کی دیشی چا کامیاب شوی ہے خیال امراغی چی ابتدائی داشتی ہو اوس صفا خبر دا موسیٰ علیہ السلام دا سے ہو ابراہیم علیہ السلام دا سے ہو نوح علیہ السلام دا سے ہو اسماعیل علیہ السلام دا سے ہو پلانے دا سے ہو پلانے دا سے ہو قرآن درے فتوے لگوڑی دی درے درے فتوی وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ سوک چھے پا قرآن فیصلے نکی داخل کافر دی وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ سوک چھے پا قرآن فیصلے نکی داخل ظالمان دی وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ سوک چھے پا قرآن فیصلے نکی دا خلق فاسقان درے فتوے قرآن لگولی اس تاسو سو چکی چھے دا قرآن دا فتوے پچھالے گلدی دی پچھالے گلدی دی او دا قرآن راغلے چاہتا دے قرآن چاہتا راغلے چاہتا تاسو تراغلے قرآن مسلمان قوم تراغلے دے قرآن وی لو انزلنا هذا القرآن على جبل لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِّنْ خَشِيَتِ اللَّهِ کہ دا قرآن ما پا غرونو نازل کرے وے نو غرونا بم ریزر ریزر شوی بے بیدلی بے نن قرآن غندی کلام ستا پا ملک موجود دے قرآن غندی کلام
قرآن غندي قانون ستا پا ملک موجود دے او ستا دا ملک فیصلے دا انگریز دا لارڈ میکالے پا قانون باندی کی گی تو لعنت پا دا سے ملک چدا کم ملک مونگا اسی قاری صاحب ویلی چھے توہین رسالت کی ترمیم واللہ کا ذکر وہ سب پوئیم نہیں میں ایک قصہ کیا ہے نو دا توہین رسالت سے قصہ دا توہین رسالت کا کرے پھانسی دے دیں ایک انہیں کہ ترمیم کرو پھانسی نہ دو عیسائیوں دو عیسائیوں اٹھا کے جرمنی پھانسی مور کرو ہاں پھانسی خوب آگئی لگو جو سوک دا خزے برخلافی رسالت برخلاف لپانسی سنگا ورکے برا دا کن دا ٹک ہوئی خبر ٹک کرے دا آئے شرم دا سی ملک تا پکار دا چی کم ملکی دا رسالت پا توہین باندیم باس کی در رسالت پا توہین باندیم باس کی گی او باس با پا اسملائی کی بھی کی گی تو لعنت پدا سے ملک و پدا سے قوم لعنت پا بجلی گرم لوائے امین اوائے لعنت پا بجلی گرم لوائے چا پدا سے پلیت ملکی اسی ملیان چغی وئی لگیا دی جی توہین رسالت کی ترمیم مکم وے کئی می کوئی وے کئی می کوئی وے کئی می کوئی دا سا ملک دے دا سا وطن دے پا دے روڈو نو باندے ہو گو رہی دا خدای تاثرانی ولی ہے خدای انشاءاللہ نور بمرانی سی نور تو پر خوراک نخوی پاتے کری دا بینڈو خوراک پا دی جمی کی کا پا دی روجا کی شپک شلی روپے کلو شنمر چکی ما آگے لکا شنمر چکی پا کی لگوا چاو سبزے والا تو ما تھا پتا نوا ویلی جی دا آگے 120 روپے کلو دی ما دا شنمر چکی ویلی ما پتو پای اولا شنمر چکی خدای در باندے شپک شلی روپے کلو کر الحمدللہ بینڈے بینڈے چشے دے پاوبو کی چگر دیا گا جو کے بینڈے پا سلوی اخت روپائی کلو خدا دے جو کو دا خوراک نہ مویست ہے نور ٹوکرائی ٹوکرائی کے گئی دے سرمایہ دار ہوتا دے غٹان ہوتا نور ٹوکرائی ٹوکرائی کے گئی ورد جیئے جیئے نا قیم خان پا وقت کی الیکشن انو دا لختی جگر شیر بفر لختی جگر شیر بفر لختی جگر شیر دا آغا دا ڈم زامن دی پلارا کے بگڑی دا او دا کارون برکور خدا پزان پوی کرنی چو دا ڈم توب وقت راشی نا اول غریب گڑی گی گڑی نہیں کنے گڑی اول غریب گڑی مشنہ مرچکی خدا اول پا غریب گران تو رے خواب رے نہ خورے چشنہ مرچکی زہر و خورا زہر ما تچاوے دا تو مشنہ مرچکی خود جی کٹوائی کی ضروری مائرو را منگ رندہ چرگا خو رندہ چرگا ستا ہوئی مائی زمون نیاوا آغیب دا تیل و بگار اوگا کی اکڑو او کرکمان بے پکی واچولو او بے او خوٹکولے او پے وروا بے چولو چی وروا بے چولو نا غزیارا خوروا بے جوڑا شو روٹائے بے پکی ما تکڑا بے رازی بچیا دا رندہ چرگا دا نما ورطے ورزوی چی ادی سنگا رندہ چرگا دا تکا نیشتا پکی بے بچیا رندہ چرگا ام دیتا وی چی تکای نی خوروائی وی منگا رندہ چرگا خورو کم شے چی گران دے نی خورو من دیست تکلیف نیست
خدای پیجندلی ان شاء الله نور بم پیجن وکیلې په لارو کې وګورې پولیس ګرځي ټریفک والا اوس په ډګډګوم سوار دي نو سوزکی والا رونیس کاندې لاس کې واغسته نو دا سوزکی والا دازه داسې رجسٹریشن روباسا روباسا زد قانون دی لاس کے واغستو دا تیس سنگا روانوی سورلائی دی نیغا ادرولی دا رجسٹریشن تی والی پرچا والا ورکی بیا در پا در خاور پا سر گرزی پرچا خلاس کی بیا کلا ٹریفک چوکای تزا کلا چر تزا کلا کلا ما پسی راشی چی جی پرچا کاغذون ایران آغستی بیو ما وی چی دلاد می کالے قانون خلاف ورزی وشوا لس رز در پا در خاور پسر پا خپل رجسٹریشن پسی گرزی داغا قرآن چی پا دروشت کالا کی پا جناب محمد رسول اللہ نازل دے آغا قرآن خلاف ورزی ار اوغاز پا آرمی سٹیڈیم کی کی گی پا سنیماگانو کی کی گی پا ڈیشنٹینا کی کی گی پا ٹیلیویژن کی کی گی پا کوچی بازار کی کی گی دا خون بابا پا دیرہ کی کی گی آر اوغاز داغا قرآن احکامات خپول آندے پای مالی گی آغا قرآن کلیر کٹ آرڈر کرے دے چھے قرنا فی بیوت کننا خزو تاوایا چھے پکور کی نئی ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الولا خبردار چھے دا کور بارو نزئی نن خزو ستا پا ملک سال جوڑ کرے یو کچرا خبر در توکم وہ کم استا خبر وہ کم وی شرمی دلو لاور سرا روانی داسی سندکوری غندی دا پشان خوزی سرا داسی ان کئی ور سرا روانی یعنی دی دلتا دا شرم نور دی جس دی خوزی سرا روانی ایلی که دا خلق بس ہوئی منگم بچ شوی نہیں قسم پا خدای دے قاری سے بوئے ٹی وی نا دے پروگرامو نا دے روکو ٹی وی دے پتندرو لگئی کنا دا ٹیلیویزن نا دے سزر وقت زما کور کے ٹیلیویزن نشتا زخو چاد عمل کرنو نیستا نا دا دنیا نا بے خبر اشو زما کور کے ریڈیو نشتا زما کور کے ٹیلیفون نشت نی دنیا تا کنزل کو من خلق بزما خزی تا مگی اخوارانی خلق دیتا نی لگ ٹیلیویژن دی وقتی او مستقل دم خانہ دا مستقل سو وقتی چی ایڈوٹائزمنٹ شروع کی گی دا ویختو او دا شیمبو کردم کی نہیں کیا دا چھ زمون گلونا و زمون خزی گوری دا جی نکرے اگر بدا سے جو ایز دان کنے دی شمبو بغوار ستا پلار بے اندر تروری بی خدا خاطر ہوگا اور از الارم دغتا سکارنو چوک کے ڈاکٹر عارف سے تطلما از اما معالج پاتے شوئے چی دا مخامخ سانیمات اور مخامخ شما یو خزا اکیمو لے دا پا یو شیبان
دا لاندی سے ورتا داسی استدا مخ کی سے ورتا داسی استدا دا بچا دی نستاسو تاسوی تاسو خلق وی سنی ماغانو کے فوش فلمونا چلی گئی مزید دے سنے مادانوں کے بس تم اتیازے کئی کتا سو ورنہ را لے دا ٹھیک دا کرنے دا چرتا دا سوٹ مارے زوئے چھے دے سنے ماتا زی چرتا دا سوٹ مارے زوئے او دا تعلیم ساتھ زوئے چھے دے دا دا سوار بچے اب گورے پہ سنے مادانوں کی مولا لے مزد مزد دے سنے مادانوں کے با خلق متیازے غل کئی کتا سو نور رہے دا ٹیلیویژن کا تاسو نہ لئی خلق بھی تم امتیازی کئی اس نن راشا یو دا غمالا پا مغر آگا نن بئی ما تو مالانا سا مبارک شا مال والے وے خدا دیر مہربانی ہو کو دیر مہربانی ما زویدے شوئی مو سچل شوئے وے خدا دیر مہربانی ہو کو سشہیدی ویل خدا منت اخپل ٹیلیویزن را کو اخپل یہ رو ظالم شڑک نیتی امیستو دا دس مبارک خبر آوچ تا ماتا بیر مربانی خدا اکڑو نن دا گاڑی چے گرزی دا پس رکنو باندی پا دا انورونو کی قسم پا خدا دی کرن حکومت سے مربانی اکڑا ٹیکس ڈیوٹی دے ٹی اور ڈکشنٹی نے نوچا تکڑا چے سوک غیر ڈم پاتے نشی چے ٹول ڈمان شی ڈیوٹیانی تا نور سی زونہ دو کروڑا دی اغیمہ ڈیوٹی والے نوچا تے چے دے ڈکشنٹی نے دے ٹی وی دیر ضرورت تے دے ملک تا چے دے بار ملک فوش فلمونہ پکی گوری من ڈشنٹین دا راشا یو گو رہی چھو ٹول اوراز بنائے وہی دا سے دا لوارانو پا دکان کے من داغی پا کورونو کم ڈشنٹینے لگی دی تا من کمپلیٹ ڈمی ڈم تا منیانا سے لیوانی دی تو موسیٰ علیہ السلام کی صحیحت القجا موسیٰ علیہ السلام وی کہاں میں کہاں یا نگہت گل نسیم صبح تیری مہربان چرتا موسیٰ علیہ السلام و چرتا داقو چرتا ابو حریرہ و چرتا داقو چرتا ابو بکر و چرتا داقو او شیعگانی سے باغ و رضی منصر پر مجلس کے ناس لیے او دا سو پین بریتی ہو او سرم سے باغ سو چوان غندی ہو او مریتی ہو لگیا ہوں آنسان ایمان مرہ شپیرا پاسا چی دی شکل تا دیو گورا شان ایمان تا دیو گورا دی بود تا دیو گورا دی امام حسین دا سی شکل امام حسین خو آغا شکلو چی جبرائیل بیتا ماشا کولا امام حسین خو آغا شکلو چی دا جناب محمد رسول اللہ پا اگو بے سورلی کو صحابو تی تپوسو کو پا مخوال راغے امام حسین پا اگا کرو نو صحابو ویلے چی نعم الراکب سنگا دے اگا الفاظ خواہ کنا ہاں دا پاس سور پا دیر خشی سور دے اگر خش اعلان دے پریلا دا پاس چی دے دا دیر خبر یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطوئی چی ما تا خمو آیا دا ما بانی پوگو چی سو دے دتا خو آیا امام حسین خواہ سڑے ابو بکر او زا اللہ اکبر اللہ عمر او زن
عثمان او زه علي او زه اغا علي روجي ني ولي ده مولانا سي ويلانو كي جب روجي ولي سي من زان نمرو كيس روجي ني ليش روجي ني ولي ده بيغال ايسي بر عرب شروع تاي پیدا کرا بی بی فاطمی سے قجور او دور بشر اٹھائی کی خوچ دی آزان ٹیم دے اس بزاو علی افتاری کو اور رو جائے پسنی ولی وا امام حسن او حسین دوارا تے بھی نہیں ولی نا جوڑا نو دیوی چی خدا کدا دوارا دے جوڑ کے نو مون با دی دے نظری چی مون با درے رو جی نیس درے رو جی بنیس آ خدا جوڑ کر چی جوڑ اکڑا رو جائے ونی وا ما خامی چه روجونی و دروازه که آوازش چه اوگیو یتیمانیو غریبانیو اللہ کم در اوٹای درکشتا حضرت علی اخپل روجه ماتے طولی چت کرو یو رو یتیمانو لے ورکو و رزم روجه نیولی و دشپی بیا طولش پا نهارا و روجه شوا سبا ما خام بیا چه ما خام رو جماعتی انتظاموشو بیا ما خام پا دروازه کی آوازش اسیران یو بیا عرصو چت کلولتا یو بیا شپا نهارا پا دره مورز بیا ما خام رو جماعت تیاره وش بیا آوازش مسکنان یو بیا عرصو چت کلولتا یو او با کئی پیمانی وای زب او کما او با کئی وا تو به او که مولانا ایرون وکی ده زمون جماعت که چکراله امام ده جمعش پاوا اللام ساتا نبیر روٹای را غلیوی ده جمعش پا فاتیه لاسو چت کیو یو مومند راغے نو وچ مولا سے وہ گیا ما تو چی چی وہ گیا ما ڈوڑا ہی پراتا دا دیار تو چی تک چی وہ گیا ما ڈوڑا ہی دیر پراتی دی لگن اگر ورطل سے تیت تیت کیا خواہم چھے ڈوڑا ہے راکہ دا تیت حرامی گردو ہو لخت تیلاس کو ملنگ مخ کیا امام سے بار پسے چھے دو جماعت نے بار ویست نو چراغ ہے نو مالگا با دے وار کڑے وکن حرامی عدد کی گی بیا بیا عدد کی گی ہر وقت رازی منگا دسی روخا من دو من تتو علائیو تو بے و باس ای لمن دا لمنی لگے دیر لوی لوی دی من دا زمان گناہ تے لاندے پٹا دا استاذ دا کمیسیون لاند دی نو اخکارا ای کمون نو اخکارا شوی نو دوزخ بدر تا پتا لگی دا دا حضرت علی ایمان دریش پیا و دری ورز نهارا دا قرآن نا دے بی بی فاطمہ و دے حضرت علی پا حق کے تعریف رازی یوفون بالنذر و یخافون یوم کان شرہ مستطیر و یطعمون الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا و یطعمون الطعام علی حبه حبه دا مانا چه پخپلا مورتا نهرو پخپلا ورتا اوگیو او زان لے پا بل ترجیح ورکرا زان نهر پرے خو بل لے ورکرا دیتا وی ایسار
ننداشه په مونږ کې شتا نو زما عزیزانو خبره مې دا کولا چې روزانه ستا د قرآن احکامات په پاکستان کې د خپو لاندې پیمالیږي روزانه په هر بازار کې په هر دکان کې په هر کوڅه کې د خپو لاندې پیمالیږي نن ستا ټول ملک د کنجر توب او د ډم توب بیپو دی ټول ملک دا میوزک سنټری چې دی دا د ډم توب پرنټ چلیږي بلو پرنټ الکان یې پکې دننه کړي او چې څه کېږي پکې پولیس والاو نیولی دي د هغې نه بیا پوښتنې وکړي د هرې علاقې سي چونه چې وینې سي دا علاقے معززین ور پسے ٹیلی فونو کی تو خدا قسم چھ بلو پرنٹ تک کتا او لاندے بان دینی ولی دی او استاد صبح سرد وزیران ور تا ٹیلی فون کرے دے تفرید پرید تیسے چو سو کی مجبور شو دے پرید زمازیزانو کم ملکے چه قرآن غندی کتاب د خپو لاندې پیمالیږي او د پیرنګي د قانون دا احترامی چې کچرول ورشي او تارول ورشي او عدالتونو ته ورشي او یو بهیر پکې لګېدلی هغه ملک ته به څنګه خدای ښه ورسخی د دې پوره تفصیل به درته انشاءالله سبا بیانوم اوس زه ستړی شوم فاروق اعظم چوک واٹی گیٹ کے با سبا جلسی اس یو خبر ہوا ہو رہی پکمہ بزئی ہاں کم خواہ بزئی نی غزے و کورونو تزئی چی دا سو کم خواہ نوی چی ورطا حسار شوئی نو تاسو بدا مسلمان بچی نی ای اوزئی کلمہ تیرا کئی لا الہ الا اللہ محمد رسول الله زي خدای په امان اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب النار ربنا اتنا في الدنيا حسنا صدر محترم او زبا محترم و مشران و کشران نوازو ما خپل خبرې بیگا تاسو ته خلاصې کړې دي او دا مې درته ویلي مو چې زه چونکې ناجوړه یم اوږد تقریر کولی نشما خو اوس مې لږه غوندې اراده پیدا شوه د دې قاضي صاحب په تقریر باندې دا مې د خدای شکر وویستو چې د قومي اسمبلۍ ممبر مې د قومي اسمبلۍ په بدو ویلو واورېدو لاسونه مه ټکوئ همدغه یی که نه ما تاسو ته بېګا ویلي وو که نه چې تاسو هغه له چر مزاج یی چه الیکشن راشی ده قیم خان الیکشنو نو دوی با پا کسو که گرده ده ده اتیلیا تا مولیا چی ده من ده لخت جگر شعر ببر لخت جگر شعر ببر لخت جگر شعر ببر تا سو آقای اس میں لگا غنده اراده پیدا شوا چه پا دے ملک دا سکیگی دا گناہ دا چا دا دا گناہ دا چا دا عزیزان اگدے خبریں نہ کہو اول نمبر گناہ دا دے ترو اوٹ پاکستانی قوم دا چه دوی کمپلیٹ طور دا اللہ اسرا پریخه دا او د بنده اسرا اغسته دا لکه قاضی صاحب اوسوی کنه
چې سره راغلی چې زه ما چې بیا به نو کړای دا راغلی یعنی د دې دا مطلب دی چې دا عالم سره دی د لوړ تا د زوی د نو کړولو د پاره ور کړی دی بیل دې نه دی ور کړی چې دی په اسمبلی کې چرته حق خبر وو دا څه ده کنه دا طرف ته یو لبرم خطر وا ویل شریعت غواړو هلکه په آرام کېنی ویل نه ور زوپې ما سم شی ګوره مکه ول نه پری خدم ما ماغا پولیټیکل ته وایي چې هلکه ته پوهېږه او کار دې پوهېږه نو دا خو زما نه مني خو چې راویني وه نو ما پسې راغله ویل شریعت ته م لس ګزه سلام دی خو سکول توب ته م نه پرېږدي شرمېدلم زه په تاسو پوهېږم زه ستاسو پیزرګي پېژنم پیزرګي زه پېژنم ګناه تروډ پاکستانی قوم ده زما دې د خدای په ذات قسمی چې د پاکستان قوم سره د لا اله الا الله محمد رسول الله ویلو سره برای نام د الله منلو سره برای نام د رسول الله صلی الله علیه وسلم منلو سره پاکستان برای نام قرآن کریم منلو سره پاکستان دی وخت کې کمپلیت طور اسلام صرف زمون په بالا مانه کې یو دفتر شکایات جوړ دی میونسپل کارپوریشن جوړ کړی دی په هغې کې دا ماشکیان چواریان جمعداران ناست دي که د چا غڼۍ ګندئ شکایت وکړي او که د چا دغه ګندئ اسلام په پا پاکستان کې دفتر شکایات دی که د چا پلار مرداري نو ملا راولئ چې په دا سنبی کې ګوته ورته ووایي تاسو پوه شوئ که د چا مور مړی که د چا زوی مړی که د چا رور مړی ملا راولئ چې دا مرداره او سنبال کی په پېښور کې دا رواج دی که نه دی چې ملا ملا او یا جی یو سلور ملوانې مونږ کور باندې راغلی دي ختم پړاو کړی دي وایي که نه وایي سلور ملوانې مزه چې طالب هم ماته به چې ملوانې راغلی دي زه به چې لاړم سپاره به مې وویل او خپل مړي پسې به مې وبا والله که ستا مړي پسې وبا روټۍ به مې هم ترې وخوړه دوه روپۍ به مې هم ترې واغستې او څه روپۍ سپاره به مې اوس مې هم دا ملیان پوه کړي چې ستاسو مړي سخرو ته لاس وړی دی چې ته درې سپارې په پردۍ مړي پسې په دوه روپۍ باخلې تاسو دا په ایمان وایي چې دا پولیس والا څوک ونیسي پولیس والا خو نیول کوي که نه قانون دې لاس کې واغستو ته ورته روغوندې دوه روپۍ راوباسه قسم په خدای دی چې هغه ورسره لخته نه وي هغه ایس پي صاحب سره ده چې دا په کونه در ومنډي چې ما زه د دوه روپو یم چې ته ماله دوه روپۍ راکړې وده ځان کپرې وچیچې دا منکر نکیر د قبر چې دي دا درته د پولیس د سپیین هم کمزورې ښکاري چې طالب له په دوه روپۍ ورکوې باندې به دا ستا مړې پرېږدي لږ سوچ وکوي عقل وکوي سړیتوب وکوي دې وخت کې ګناه د ټول پاکستانی قوم ده یو لوی افسر ما ته وایي وایي مولانا صاحب په سوله پندره نه پوهېږو مال ولې نه پوهېږي ویل والله که پوهېږو نو مال خو سوله قومي اسمبلی ده او پندره صوبایي اسمبلی ده او چوده پکې دا سینټ دی تاسو راشئ دا په دې سینټ کې یو ممبر دی د وزیرستان دی کمیشنر سره ناستو نو داسې چل کوي میج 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 میج
مش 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 نیم آگی انتا اس لگیا دے مش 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 زپاس ایدم کمیشنر ما تو جس چل دے مالرم یہ خلی گا اخبر گو دا قوم رنشا چی دائم سینیتر کرے دے اس دے بات سوئی پس سینیت کی مش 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 تا سوراشی چی دا قبائل و سینیتران در توقع مش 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 دا سینیتران دی دا قومی سملے ممبران دا خوب کی عالمم دے ہو ایڈوکیٹم دے دادا جسم ویلے قسم پخلے کا ٹیڑی پیسہ ہم پتا سو پوچھ نہیں ٹیڑی پیسہ تو کوئی نہیں نہ پہ آگا خالق پوئی دے چھ کم دے قوم پہ اسمبلی کی کینو لی اہم پہ نہ پوئی دیکھو گو رہے گناہ پہ پاکستان کے دے وقت کے اسلام سرا چھ سمرا ظلم کی گی دا دا قومی اسمبلی گناہ دا دا کا نہ دا ہاں کدا ٹولا قومی اسمبلی را پاسی اور دے زین دے نظیر اونی سی اور سرے رابل لاہورے دے کتشے دے ننا صدر لغاری استاد دے زین اونی سی چیا پا دیر تکی شریعت اڈی نن سکا اور یاد مردارو او بے کی کنے بے کی کنی مننا دا زمونگا استیفا پس تاسو دوارا پیسے ملے کے ناستو سے یو ورطا لسونا پڑکا وی بل ورطا گڑی گئے ستاسو اسملی چشے واللہ واؤ رہے جلسہ خود دے دا پارا دے چے شیعگان اور سنیان دے اور پلانیان دے اور شیعگان ہم بد عورد اغسطی دی خدا دے دی کور وران دے وران کی اور دے سنیان میں پی دے پاسا وران شاہ شیعہ سنی تاویم چرا شیطا سو دے فقہ جعفریہ حامیان یہی امام جعفر صادق دے امام ابو حنیفہ مستازو رازہ چیزا ہوتا پا دے میدان کے نن پٹول پاکستان کے دا خمینی لار اختیار کی دا خمینی بیان مکتو چھ زنزیرین و باندزان موائی وینی ولی فضل تو یہ وی دا وینی چا مسلمان لور کی چھ پکار داشت دا دا ایران صدرو دا آغا خمینی دے چھ دا زیاولک پا وقت کے پا کراچائی باندے ائرپورٹ کشو او زیاولک تے ہوئے لے چھ خبردار زما پا ایس فنکشن کے با خضا نہیں خضا با نہیں زما پا ایس فنکشن کے دا آغا خمینائی دے نین ٹول شیعہ چیلنج کری دی چھ دا زنزیر زنی مکاوے داوینا چا مسلمان لور کے چھ دا مسلمان پکار ہے لیکن سری توب زدکتے ہیں اکر زدکتے ہیں پر دیر سکی اے اے دادا سی چل دے رکھا ہے وہ خزی تھا میرے دادا سو میں پا دیسا امام حسین اس پا دیو خوش آئی جی چپ نرے نرے اوغت تک بیرو نہ پری دے نرے اوغت تک بیرو نہ پری دے امام حسین پا دیو خوش آئی امام حسین پا دیو خوش آئی گی واو رائے امام حسین پا دیو خوش آئی گی چی یزید باندے سرد بالا بچا زان ولی قربان کو زکی قربان کو چی او یزیدا تا دا قرآن دا احکاماتو خلاف ورزی کے واللہ کدی پریدا چی سکینہ اولی اکبر و شاہ قاسم میں در باندے قربان کری نہیں وی اکڑا کا وی نکڑا ننتاسو سا اکڑا نن پا دی قومی اسمبلی خپو کے پڑی واچا ہوئے ملکن ڈویژن والا ہوتا میرے راوتی ای پا سرکو بہنے پراتی ای شریعت مان شریعت شریعت واللہ کا پا دی اوشی چدا دم را ڈنڈا دی نہیں را بست دم را ڈنڈا دی نہیں را بست دم را ڈنڈا
دنده پکار ده بل واوره په کولاو غوګونه واوره قاضي صاحب واوره چې ووټ او جمهوریت دا دوه ټکي په پا پاکستان کې ژوند دی او تاسو د خې ورځې مخ اولیدو دا ګیره مې د سپی په متیازو کاله کړ نن د ډمې ووټ او د قاضي فضل الله ووټ یو برابر دی نن د ډمې ووټ او هغه شیخ فولاد بابا چې په کورسای ناست دی د ده ووټ یو برابر دی دی که نه دی اوس دا ډمه یو شی دی دا ډمه یو شی دی هلکه زه ډم یو شی یم ووټ دا ډمه یو شی دی دا درې نیم منه چې دی واوره ووټ او جمهوریت سسټم ختمول پکار دی او تو اوډ پاکستان خدای ته متوجه شئ چې یا الله عمر ابن عبدالعزیز پیدا کرتے اخبار والے اے ماما انہا کینہ کینہ دا گئے خو مونگا سنبائے وہ دا غکڑے مادما کی رتمن نیو خاصے ماتا گورا ووٹ او جمہوریت چھ دا دوٹ کی دا پاکستان نورک نہیں عمر ابن عبدالعزیز غندیں پیدا کری نہیں او تاسو د خیر ورځې مخولی دو په دې ګیره مې د سپي متیازې په بالا ماڼۍ کې بلو پرنټ نیولی و پولیس چاپا یې واچوله هلکانو بلو پرنټ چلولو نو چې دننه بیا څه کول وزیرانو ټیلیفون وکړ ایس ایچ او ته چې که دا ځان دې روغ پکار وي نو فورا دا بلو پرنټ والا پرېږده وزیرانو سلور سلویخ وزیران دی وقت پا شرمون و شرمی گی وچه پا کم علا رزی اڑا پڑا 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 اڑا پڑا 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 آو رزی او وزیر ما تا ہوئے دا پولیس کاؤٹ تے کاؤٹ تے کا ٹاؤٹ ورتا ہے کاؤٹ دلال کا نا ویل دا پولیس ٹاؤٹ تے خو افسوس دا دے چھ زن ہوئے ما نا آو رز میں نارے گوندی بدل خوتے واغستو مال واللہ کا دے پرید ملدا شکر دی چې د پولیس ټاوټی ما پولیس یو خوار میکمه ده د دې مرګرتیا په کار ده خو شکر دی چې د ښځې ټاوټ نه یم ته خو د ښځې ټاوټ یې هلکه که زه د پولیس دلال یم دا ډېره بده ده او که یو سړی ښځې ته جارو وي دا ډېره بده ده چې د ښځې ټاوټ نه یم پولیس خیر دی سړی دی زمون مرګری دی و عزیزانو عرض مې دا و چې واوره ټول پاکستانی قوم خدای ته متوجه شي اخیری خبره واوئ ستړی شوم د موسی علیه السلام په قوم راغلی عذاب راغلی ټول قوم را یو ځای شو او خدای ته التجا وکړه چې یا الله دا راغلی عذاب تا نه بغیر بل څوک نشي بوتلی راغلی عذاب ته واپس لاړو قسم په خدای دی چې په ټول پاکستان به الله رحم او کرم او مهربانی اله کوي چې ټول پاکستان خدای ته متوجه شي د بنده سره پرېږدي تاسو دا ټول پېښور والا ولاړ یئ 48 کال د پاکستان کہ که بجلیگر مولا د وزیر دفتر لیدلی نو د خنزیر مخ به لیدلی یا د وزیر ته د څه کار ویلی د مفتی محمود غوندې سړی وزیر الاو چې څه کار به کور ته به ورغلم دفتر ته نه یم ورغلی مال چې عمر له مې قسم پزی او زویلی اوس خدای به خیر کی بریک شما نواز شریف څه کې غریب نواز شریف هم ښه سړی دی د بې نظیرې نه زیات خوی مخ دی که یوې نه اورو که بله به اورو که بل ډېر ښه شی دی تاسو پوه شوئ خبره دا ده چې څو پورې
خدای ته متوجه شوی نی خدای ته والله العظیم چې پشپک شلی روپے کلوش نه مرچ کی بخورای بجلی به اوس تماشه او کوي د سوی گیس به اوس تماشه او کوي په دې آئنده بجټ کې هغه د کپن کش کیسه کا در سره او نه شو نو بیا به درته دا ګیره کالو پلار به تش کپن نیشتو زوی بیا ته چل کولو که موږی درونه منډلو نو ماته د سړي زوی مه وایه خدای ته متوجه شئ چې یا الله د راغلي قهر نه مونږ خلاص کا خدای ته متوجه شئ او قاضي صاحب چې ستاسو خبرې په اسمبلی کې نه منلې کیږي دا زه ولې نه ممبر کیږم یا الیکشن ته ولې نه ودرېږم اخر دا د خار دلیل دیدله خو ما هم پاس کولی شي خو زه پوهیم چې زه به دغه نرخزیانو سره څه کوم په اسمبلی کې زه به څه کوم اوس په قومي اسمبلی کې به زه ناست یم او ښه خبره پاسي چې نه دا ملاو نه د ملاو نه هغه د غلام غوث چل ورسره وکړه په قومي اسمبلی کې ناستو نو یو ښځه ممبره وه هغه ویلې میں کام کرتی ہوں یہ ملا میرا ایک پاؤں لاہور میں ہوتا ہے اور ایک پاؤں کراچی میں ہوتا ہے اور یہ ملا حلوہ خور ویسے پھرتے ہیں صدر ایوب زمانہ ہوا صدر ایوب غلام غوث زرمی تے دسی وقت مولانا جواب کا حلوہ خور ادھر تو ہوئی اور آپ پاس جناب سپیکر سے بھی اجازت ہے ویل اجازت ورتل بیگم صاحبہ ہم تو حلوے کھاتے ہیں اور آپ کا ایک پاؤں لاہور میں ہوتا ہے اور ایک پاؤں کراچی میں ہوتا ہے تو ایک پاؤں لاہور میں اور ایک کراچی میں نیچے سے ملتان والوں نے تو خوب سیل کیا ہوگا ننن پاگو اوڑے دلی ہے چتش متیاز علم پر تو گوباسی شرمے دل دا چل ببی ور سرا کولے بیا او پا ٹکی بنے واللہ العظیم چی استفا ور کرے وے چی دا سے لعنتی زے کے زناستا زد دی گیر توہین گا نی دا خدای میرا بانی دا دا غی احسان دے دا مولانا حسین احمد مدنی دا شیخ الہند مولانا غلام غوث ازاروی مفتی کفایت اللہ مولانا یوسف بنوری او مفتی محمود د دوی مرګرتیا به قبر لا په سر وړم قبر لا او دالان دی چې دی دا لا کړه پرتې پکې دوی سره به ګورم پرې دم اینا چې سوی قبله نی برابر کړی ناجیزانو عرض می داو چې خدای ته وګورئ په عجزه در ته اپیل کو پاجزای چې د بنده اسره پری دی د خدای اسره اختیار کړي خدای ته متوجه شي خدای سره رابطه او تعلق پیدا کړي او په دې ملک دا یاد لرای چې وخت راغې نو د ووټ او د جمهوریت په حق کې زما ضمیر قطع نه دی الله دی وکړي چې عمر ابن عبدالعزیز بیا راجوندې شي آغا عمر ابن عبدالعزیز چی بیمار و پختن لے خلق رال جامی خیرنی وی دا ولی ولی خزی ولی واللہ کے بلا جوڑشتا نو چور واغن لگ چی مرشو لحب دا پاس ہے کٹ کے خو اسمان نے یہ اوریز رالا او پدی سینہ را چیٹا شو اس کاغذی کے خو واپس لارا کاغذ چی خلق و پڑاؤ کو ناغی کی لکلیو چی بسم اللہ الرحمن الرحیم امان من اللہ لی عمر ابن عبدالعزیز عمر ابن عبدالعزیز تا دا خخیدون مخ کے نجاتش اللہ دے دا سی حکمران پا پاکستان مونتا یا اللہ دا خپل حبیب پا خاطر یا اللہ دا سردار کونین پا خاطر یا اللہ دا کربلا دا غپا کی وینی پا خاطر خدا مولانا عبدالکلام آزاد نے کری دی شہید اعظم کے
چې بيبي زینب متعلق یو سره وي چې شپته کال وشو چې ما د بيبي زینب هغه دین اورېدلی دی هغه جرا مې اورېدلې ده زما د په خدای قسم وي که په شپېته کاله کې ما چېرته خندلي بیا خدای د بی بی زینب د هغه بین په خاطر خدای د بی بی سکینه د هغه مشغول بیت په خاطر خدای د علی اکبر د هغه خسته ځوانه په خاطر خدای د شاه قاسم د هغه رومبۍ شپې د ناوې د قربانولو په خاطر یا الله په دې ملک مونږ ته د سکون ژوند نصیب کا او یا الله مونږ ته عمر ابن عبدالعزیز غوندې خلیفه راکا خدایا دا غداران دا بیمانان دا د گندل و غویان دا پا ڈائی ڈائی کروڑ روپے بانے خرسی دن کی خدای دوی تا ہدایتو کا کہ ہدایت نہیں یا اللہ دوی حلاق کا او دا پاکستان قوم یا اللہ دا نور ملکون و غندی یو ترقی یافتہ قوم کے او یو خق قوم کے یو خق مسلمان قوم کے اس در تب آخر کے پرورولے او دا غمین په خاطر چې ستاسو کمه ما سره ده دا التجا کوم چې په دې لار به وځئ او دې لار باندې به جلوس ملوس ته ایسارېږئ بالکل نه وادم ده لاس اوچت کوي ټول ځئ خدای هم خوشحال لره او خدای دې هغه مهربانۍ در باندې وکړي چې کومې مهربانۍ د هغه په علم کې وي را وړوان وخ کې لږ چشما رسول الله قربان رسول الله شما قربان رسول الله را وړوان وخ کې لږ چشما رسول الله قربان رسول الله شما قربان رسول الله نو چې د معرفت د بهر غيور اغیارو پاراز د سوکیدارو اغل چی دا معرفت دا بہاغ یولن اغیارو پاراز دا سوکیدارو پاراز دا سوکیدارو مالیان کل پغلا کے نمچالا رسول اللہ قربان رسول اللہ شما قربان رسول اللہ راوار وانن وقت لگ چشما رسول اللہ قربان رسول اللہ شما قربان رسول اللہ لجاگر چپا دولت سر خستی و یارانو گانک ظالمانو جاگر چپا دولت سر خستی و یارانو گانک ظالمانو گانک ظالمانو سدگر پر ڈگر اخلی تری قرآن رسول اللہ قربان رسول اللہ شما قربان رسول اللہ سدگر پر ڈگر اخلی تری قرآن رسول اللہ قربان رسول اللہ شما قربان رسول اللہ راوار وانن وقت چشما رسول اللہ قربان رسول اللہ شما قربان رسول اللہ نشد گربت ری نیوسی پسودا کی دا بازار ورکی کسو دینار یہ سود گربت ری نیوسی پسودا کی دا بازار ورکی کسو دینار ورکی کسو دینار خرسی پی ها غستا سو گولستان رسول اللہ قربان رسول اللہ شما قربان رسول اللہ خرسی پی ها غستا سو گولستان رسول اللہ قربان رسول اللہ شما قربان رسول اللہ را وڑ وانن وقت کے لگ چشما رسول اللہ قربان رسول اللہ شما قربان رسول اللہ
نو شناستر ما سوري شو پچپو کی راغ فلقا دریاب کی باش غرقا يا شناستر ما سوري شو پچپو کی راغ فلقا دریاب کی باش غرقا دریاب کی باش غرقا بیرے ندی کو زیگ امت یا رسول اللہ قربان رسول اللہ شما قربان رسول اللہ بیرے ندی کو زیگ امت یا رسول اللہ قربان رسول اللہ شما قربان رسول اللہ را وڑ والن وقت کے لگ چشما رسول اللہ قربان رسول اللہ شما قربان رسول اللہ نو پستور ما پویگی دشم کو پلاس مہارا خاتا دتری ملارا یا پستوانا پویگی دشم کور پلاس مہارا خطا دتری نلار و خطا دتری نلار پاکندو کی غرزیگی کاروان رسول اللہ قربان رسول اللہ شما قربان رسول اللہ پاکندو کی غرزیگی کاروان رسول اللہ قربان رسول اللہ شما قربان رسول اللہ را وڑ وانن وخ کے لگ چشمہ رسول اللہ